رفیق ارماني صاحب موږ سره ناست دی، موږ له په دوره مصروفیاتو کې ټایم راکړو، موږ ډېره شکریه ادا کوو او تاسو ته به څه خوندور شعرونه ډالۍ کړي. ډېره زیاته مننه محمد رحمان چې په دوره مصروفیاتو کې تاسو وخت وباسو زما خواله رالی. مننه هم کومه. اول خو تاسو ته دا یو دوه شعره ډالۍ وي. یمه پښتون ساتمه زه په هر یو چم ملګری، یمه پښتون ساتمه زه په هر یو چم ملګری، یوازې نه یم راسره وي دا ستا غم ملګری. او چې په غیرت باندې پوهېږي په پښتو قربان وي، الله دې راکړي راله داسې په ژوند سم ملګری. ډېره مننه. او یو دوه شعره نور دي چې دا ستا په کور کې موسیقي غږېده، دا ستا په کور کې موسیقي غږېده، که ستا د شنو بنګړو شرنګار راتلو او داسې اشنا اشنا یې ماته کتل، ارماني څوک و چې په لار راتلو. ډېره زیاته مننه. غزل درته وایم وایي زما د محبت نه د انکار وکړه ولاړې، زما د محبت نه د انکار وکړه ولاړې، باور دې په خبره د اغیار وکړه ولاړې. نو حدونه دې بیخي نن په نفرت وکړه جانانه، حدونه دې بیخي نن په نفرت وکړه جانانه، چې غږ دې د پردو غوندې په لارو کې ولاړې. ډېره مننه. اوس ماته زړګی جاړي او بار بار رانه تا غواړي، اوس ماته زړګی جاړي او بار بار رانه تا غواړي، بس تا خو په قاتل نظر ګزار وکړه ولاړې. نو یو چاته یې ویل چې د رفیق حالت په څنګ وي، یو چاته یې ویل چې د رفیق حالت په څنګ وي، نو تپوس یې راله دومره په تلوار وکړه ولاړې. ډېره مننه. وی د یعقوب غوندې هر وخت در پسې جاړم، د یعقوب غوندې هر وخت در پسې جاړم، نم د سترګو راله یوړو نظر پټ پټ، او یوسف مخیه چې ته چرته کې اوسې، غم مې هسې اوسوي په ځیګر پټ پټ. غزل درته وایم وایي دلته کې د زهرو سودا ګرانه د لونګه ده، دلته کې خوره بدبو د چرسو او د بنګه ده، ښکلې زندګي د چا د لاسونه بدرنګه ده، هر خوا د هوس چغه راپورته د هر درنګه ده. ډېره مننه. اوس پکې ښکلا د ښایستونو راټولیږي نه، اوس خو د الفت د ارمانونو سینه تنګه ده، اوس خو تېنه سر سرخوي د ویښ په شملو څه کوي، اوس د دې وطن سرمایهدارو میخه لنګه ده، اوس خو تېنه سر سرخوي د ویښ په شملو څه کوي، اوس خو د وطن سرمایهدارو میخه لنګه ده. او خیر له به بیا نه راځم خو سپی دې رانه کورې کا، خیر له به بیا نه راځم خو سپی دې رانه کورې کا، داسې اوتې چغه د خولې دلته د ملنګه ده، او بیا به په ژوندون رفیق دا ستا کلي ته نه درځي، بیا به په ژوندون رفیق دا ستا کلي ته نه درځي، بس دې توبه کړې د ژوند د ستا د څنګه ده. ډېره مننه. وی پښتون خو نه دی چې په خپلې پښتو ننګ نه کوي، پښتون خو نه دی چې په خپلې پښتو ننګ نه کوي، وطن دې پرېږدي چې په دغه غیرت جنګ نه کوي، او زموږ د زړه د تړمو وینو به خور چې مومي، زموږ د زړه د تړمو وینو به خور چې مومي، د پښتونخوا سپرلي به ولې دومره رنګ نه کوي، او سر ترې نه پرېږدي د غذا په نیت ملګرو پاسئ، سر ترې نه پرېږدي د غذا په نیت ملګرو پاسئ، د حق په لار کې چې لاس کې توره شړنګ نه کوي، او چې په پښتو باندې قربان وي په پښتو سر ورکوي، چې په پښتو باندې قربان وي او پرې خپل سر ورکوي، ولې غماز به تې په لاره باندې ونګ نه کوي. او ارماني تا چې څنګه آواز زما په در کې وکړو، ارماني تا چې څنګه آواز زما په در کې وکړو، داسې آواز خو په کوڅه کې یو ملنګ نه کوي. ډېره مننه. ډېره مننه. او یو زوړ غزل ذهن ته راغی، وایي ما ورته وی ته به زما شي او زه ستا لیونی، ما ورته وی ته به زما شي او زه ستا لیونی، د دغې کول په اورېدو شو په خندا لیونی، او څه یې ویل خو د ویلو توان یې ونه لرو، څه یې ویل خو د ویلو توان یې ونه لرو، زه پې شوم پوهه چې ډېر شول وارخطا لیونی، او بیا یې ناڅاپه په خوله راغله چې بس لاړم درنه، بیا یې ناڅاپه په خوله راغله چې بس لاړم درنه، زندګي تل کوي نیکبخته په سهارا لیونی، او رانه روان شو بیا یې ماته په شا ونه کتل، رانه روان شو بیا یې ماته په شا ونه کتل، د ډېره غم ورپسې شوم په ژړا لیونی، او د انتظار ګړۍ اوږدې شوې یم بیا هم په تمه، د انتظار ګړۍ اوږدې شوې یم بیا هم په تمه، شي یوه ورځ به په دې لاره راخطا لیونی. او اخیری شعر دی وایي په آخرت کې به د خدای نه دا ستا مینه غواړي، په آخرت کې به د خدای نه دا ستا مینه غواړي، که ارماني شي ستا د مینې په دنیا لیونی. ډېره مننه. ډېره مننه. وی
نا امیده چې شي څوک په دنیا خپل نه نا امیده چې شي څوک په دنیا خپل نه بیا دې نه ساتي امید د پردي ګل نه او چې بهار یې د ځوانۍ په موسم راشي چې بهار یې د ځوانۍ په موسم راشي د چغار تپوس بیا مکه د بلبل نه او خاورې خده د وجود نه یې جدا کا خاورې خده د وجود نه یې جدا کا حسین یار چې دې راپاسي د سنګل نه او د ټپوس او د باز هله پته لګي په کم وخت کې چې دې پاسي د منګل نه او ای رفیقه پاپینۍ کې ژوندی اوسي چې تل خلک خوند اخلي د غزل ډېره مننه ډېره مننه وایي چې هلته درشم ما به غېږ کې زنګوي او که نه چې هلته درشم ما به غېږ کې زنګوي او که نه زما نیازبین لاس به په زلفو کې پرېږدي او که نه او چې زه درغلی یم هلته ستا دیدن لا اشنا په مېلمستیا کې به سرې شونډې راکوي او که نه او چې د رفیق قبر ته یار په پاپینۍ شي کله په سور پالنګ به یې بیا اوښکې تویوي او که نه د هیرس بلا شووږې د هیرس بلا شووږې ضمیرونه به اوس خوري د هیرس بلا شووږې ضمیرونه به اوس خوري بعضې بعضې سر لرونکي خپل سرونه به اوس خوري د وحشت د بلا راج شو د وحشت د بلا راج شو ایمانونه به اوس خوري د وحشت د بلا راج شو ایمانونه به اوس خوري د خزان ژبه اوږده شوه سره ګلونه به اوس خوري ډېره مننه د خزان ژبه اوږده شوه سره ګلونه به اوس خوري د رفیق تل شوګیرې شوې د رفیق تل شوګیرې شوې ستا غمونه به اوس خوري چې تقسیم په درې اړخه د نصیب شوم چې تقسیم په درې اړخه د نصیب شوم څه دانه شوم څه نادان شوم څه طبیب شوم چې تقسیم په درې اړخه د نصیب شوم څه دانه شوم څه نادان شوم څه طبیب شوم او د هغې ورځې نه غم را باندې بار دی د هغې ورځې نه غم را باندې بار دی چې شیدا دا ستا په حسن بد نصیب شوم او ستا په سر د بلا خلکو قدردان شوم ستا په سر د بلا خلکو قدردان شوم پوهه نه یم چې د یار که د رقیب شوم او ستا د عشق شمع مې زړه کې په ځلا شو ستا د عشق شمع مې زړه کې په ځلا شوه د پتنګ غوندې شغلو ته انقریب شوم د نفاق بدبویي نه لري په زړه کې د رفیق ژبه غدارو له صلیب شو وی راشه زړګی مې په قرار کا ختم مې ستړی انتظار کا ژوندون زما بهار بهار کا او زما په وینو ځان سینګار کا چې اشکان دې نندارې ته ودرېږي ډېره مننه او وی لوړه د زړه مې حوصله کا ما د ماشوم غوندې وده کا للو للو آواز دې وکړه مورجانې غېږ راته خوره کا زه د دنیا غمونو ډېر ستومانه کړه ډېره محمده غزل درته وایم ښه وی زما د زړه د کوره چې وتله جنازه زما د زړه د کوره چې وتله جنازه زما د ارمانونو یو تر بله جنازه وتله چې د کوره ګله کله ستا ډولی وتله چې د کوره ګله کله ستا ډولی ما ته خو قسم دی لګېدله جنازه الله خبر د چا د زړه ټوکړی ګور له یوړه الله خبر د چا د زړه ټوکړی ګور له یوړه د خلکو په هوګو چې زنګېدله جنازه یا دا سړی غریب و یا د کوره بېدره کو یا دا سړی غریب و یا د کوره بېدره کو چې دومره خاموشۍ کې کېدله جنازه دفن یې کړل دا ستا واړه لوظونه په زړګي کې دفن یې کړل دا ستا واړه لوظونه په زړګي کې رفیق ورله نن وکړله په خپله جنازه ډېره وایي چې تکل د سباون شي نوم نشان ورک د پرون شي په ګوګل کې مې اور بل شي زړه شورو ستا په لټون شي چې پیغور د رقیب اورم ورک مې تاب ورک مې سکون شي او خرم ټکرې چې ته نه یې هره لاره د کړون شي هر اندام اندام مې وخوري بلا جوړه د بېلتون شي او رفیق ستا کوڅې له درشي په ژړا ترېنه راستون شي وایي زړه مې درزېږي د باران شپه ده یار را یادېږي د باران شپه ده زما په خیال خورې ورې زلفې دي او هسې لوندېږي د باران شپه
زما په خیال خورې ورې زلفې دي او هسې لوندېږي د باران شپه ده او وایي ته ته رڼا یې هوا ورپوي ډیوه بلیږي د باران شپه وی ټنګ د خانک مې راله زړه تخنوي کوټه سسیږي د باران شپه ده او یادونه ستا د باران څاڅکو سره سم راورېږي د باران شپه ده یادونه ستا د باران څاڅکو سره سم راورېږي د باران شپه ده او بیا د رفیق ارماني زړه له راغلې نه مې بهیږي د باران شپه ده وی خبره د زړګي چې مې کوله بوګنېدم خبره د زړګي چې مې کوله بوګنېدم د مینې کلمه مې تېروله بوګنېدم یو شور د بېلتون زما په غوږو لګېدو یو شور د بېلتون زما په غوږو لګېدو غوغا زما په غوږو لګېدله بوګنېدم د حسن دې عجیبه روحنایي و ګلاندامې د حسن دې عجیبه روحنایي و ګلاندامې دا ته که نه شمه بلیدله بوګنېدم او سراس پکې ضرورو دا خالی نه و رفیقه سراس پکې ضرورو دا خالی نه و رفیقه قربان ستا شاعري مې اورېدله بوګنېدم سراس پکې ضرورو دا خالی نه و رفیقه قربان ستا شاعري مې اورېدله بوګنېدم وی سترګې راواړه او مزې تې اخلم ګل رنګ رنګ د میکدې ته اخلم وی سترګې راواړه او مزې تې اخلم ګل رنګ رنګ د میکدې ته اخلم خدایه بیا چم ته بنجارې راولې خدایه بیا چم ته بنجارې راولې وی کاجل تې اخلم دنداسې تې اخلم ډېره وی خدایه بیا چم ته بنجارې راولې وی کاجل تې اخلم دنداسې تې اخلم مازیګری دی او دوه شعرونه مازیګر پسې رایادېږي چې د ښکلاګانو خو یو څو لحظې راوړي مازیګر بیا د ماښام تیارې د ځان سره وړي مازیګر د ښکلاګانو خو یو څو لحظې راوړي مازیګر بیا د ماښام تیارې د ځان سره وړي مازیګر او خدایه له دوی نه مې یوه ګړی بېلتون ونه شي خدایه د دوی نه مې یوه ګړی بېلتون ونه شي دا چې زما خواله راځي یو څو سړي مازیګر تاسو ته یې ډالۍ ډېره مننه وی هغې راته د عشق د تلوسو خبرې وکړې ما هم د بېلتانه د وسوسو خبرې وکړې او هغې راته په یو ساده ژوند ټوله کیسه وکړه ما هم ورته د تېر ژوندون یو څو خبرې وکړې وی کړۍ جوړه په فضا کې چاپېرچل باچاهاني په کار د په دې خاوره راوستل باچاخاني اغیارو ته بخایو اتفاق او اتحاد خپل اغیارو ته بخایو اتحاد او اتفاق خپل د صرف پښتنو د دغه حل باچاخاني او راویښ کړی لږ د خوب او د شبي پښتانه دي راویښ کړی لږ د خوب او د شبي پښتانه دي ملګرو زلنده کړی مکمل باچاخاني او رفیقه دا د مینې امن غږ چې پکې پروت دی رفیقه دا د مینې امن غږ چې پکې پروت دی سندره د ټپه غزل غزل باچاخاني ډېره زیاته مننه چې تاسو راغلی وخت مو بس او بس پروګرام تر پای رسي ډېره زیاته مننه چې چېرته ښاد آباد او خوشحالي اوسئ د لوی الله په امان